بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو په دنیا کې سخلک داسې تیر شوی دی چې هغه په خپل لګ ژوند کې ډیر کارونه کړی دي او کارونه هم داسې کړی دي چې یو طرف ته کاغذ قلم کار دی او کبل طرف ته توري کار دی نه دواړه په یو ځل باندې کړی دي د دین علاوه هم ډیر څه کړی دي په دې کې چې پښتنو کې یو غټ کردار تیر شوی دی هغه بایزید انصاری او پیر روخان دی بایزید انصاری چې پیر روخان په نوم باندې یادیږي کله تیر شوی دی کار یې سو نو په دې مالی خبره کوو بایزید انصاری 1525 کې پیدا شوو او جالندر پنجاب کې پیدا شوو نو پنجاب کې پیدا شوو دا هغه زمانه وه چې د دلی په تخت باندې پښتانه ناست وو د ابراهیم لودی حکومت و او چې یو کال بعد کله ابراهیم لودی نه ظهیر الدین بابر حکومت واغستو نو د دلی تخت مغلو قبضه کې راغی نو د بایزید انصاری د پیر روخان دغه پښتانه کورنۍ هم خپل وطن ته واپس راغله نو خپل وطن د یو جنوبی وزیرستان ساوت وزیرستان د خپل وطن او الټراله لو بیا میشته شو دلته کې بایزید انصاری سبق وې نو د بایزید انصاری په یو وخت کې چې کوم دی نو پښتون واریرو یو انقلابی رهنماو نېشنلیست لیډرو صوفي بزرګو او ادیب او شاعر مو نو د دو په هر ډول کې کوم نه داسې کار کړی دی چې اغا اخیری هدف ورې رسیدلی دی لکه د مثال په تور باندې د قلم خاون چې ګره دی او د شاعرۍ او د ادب کار کوي نو د پښتو د الفابیټس چې کوم دي لیټرز نو په دې کې دیارلس ټکي داسې وکړي دي چې د وی چې پښتنو چې خبرې کوي نو په دې کې د دې د اوازونو دپاره دا ټکي پوره نه دي نو دا دیارلس پکې د پوره سیوا کړي دي دویم نمبر د ده ټولو نه غټه کارنامه داره چې دې په یاد پاتې کېږي تر اخره پورې د پښتو ادب کې تلپاتې وي نو هغه دا دی چې د پښتو ړومبۍ د نثر کتاب خیرالبیان د لیکلی دی او دا هغه کتاب دی چې دې بیا وروسته د درسي کتابو درجه ومونده او دغه شان چې دا اوس د دی دغه صوفي بزرګو بالکل له اسلام د تبلیغ کار یې کړی و د علم حاصل کو یو عالم سړی و بیا یې علم خور کو پښتنو کې چې همدنه اسلام خور کو پښتانه په اسلام راوستل نو یو صوفي سړی و نو دا یې په خپل ځای باندې کار و دی واریرو جنگجو نو بالکل واریرو جنگجو خو د هغې نه مخکې دی یو کامی کام پرستو او یو کامی رهنماو انقلابی رهنماو نو د چې کوم تحریک چلولی دی نه هغه تحریک نن په روشنایی تحریک باندې یادیږي چې له روشنایی تحریک بانی دی د هغه تحریک چې چلولی دی د په هغې کې پښتنو کې اتحاد پیدا کړی دی نو پښتانه رابیدار کړي دي اول چې د خپل وطن د مغلو نه آزاد کړي په هغې کې اتحاد پیدا کړی دی قبیلی را یو ځای کړي دي تر یوسفزو پورې چې کوم دی د آواز راورسېده او د یوسفزو د هغه ټیم سردار ملک کالو خان چې د سوابای د کالو خان کلی د هغه په نوم باندې دی د یوسفزو په تاریخ باندې چې زمونږ کوم ویډیو راغی کې د کالو خان ذکر تیر شوی دی نو کالو خان هم د پیر روخان په دغه آواز باندې لبیک ووي او دغه لښکر ورسره یو شو نو پیر روخان په دغه کې چې پښتنو کې اتحاد پیدا کړ رابیدار یې کړل د مغولو خلاف یې د لښکر جوړ کړ او جنګونه یې وکړل د وطن د آزادۍ لپاره نه دی کې تر ډېره حده پورې کامیاب پاتې شو ځکه چې په بونیر کې کم جنگ د مغولو او د پښتنو په مینځ کې شو نو هغې کې د اکبر بادشاه د فوج مشهور جرنیل چې کوم او دغه رایټ هینډ و ملګری و بیربل نه پکې مړ شو او د هغې د مغولو د لښکر 8000 کسان مړه شوي وو خو هم دکه جنگ چې کوم دی نه چې دا کله یو ځای کله بل ځای کېده نو په دغه کال کې پیر روخان په خپله هم په ټوپای سوابای کې په د مغولو خلاف په جنگ کې شهید شو او د ده په دغه جنگ کې چې کوم دی نه د ده ځینې زامن چې کومونه هغې هم شهیدان شو او چې کله مغولو ته برې په لاس باندې ورغلې نو هغوی د ده یو زوی و جلاله نه هغه یې پرېښودو او نور چې کوم دینه پانسي کړل نو د روشنایی تحریک چې کوم دینه ډېر زیات کسان مغولو بیا راونیسل ګرفتار یې کړل او پانسي هم کړل د ده زامن پکې هم پانسي شو دا جلاله پاتې شو او جلاله د پیر روخان د مرګ نه پس سو وخت پس چې کله دی دغه ټایم د سوار د سوکالو صرف خو سو وخت پس چې کله هغه ځوان شو لږ نور برابر شو هغه د خپل پلار تحریک چې کوم دی نه په مخکې باندې بوتو نو لکه اوس ګورئ دا ډېره اهمه خبره ده چې پیر روخان نه و خو د پیر روخان روشنایی تحریک چلېده ښه د روشنایی تحریک کې غټ چې کومې خبرې وي نو هغه دا وي چې سړي او ښځو له چې کوم دی نه برابر حقوق ورکوي او زنانو ته سپک مګورئ زنانو باندې تعلیم حاصل کوي او د جمهوریت پرچار به کو چې مشر به هغه سړی چې کوم دی نه اهلیت او قابلیت لري خاندانی ریاستونو کې به د هغه نه چلیږي د کاج جلالا د زوی چې پیر جلالا باندې مشهور شو هغه په دې کې کامیاب شو چې هغه بیا پښتانه یو کړل بیا مغولو سره کامیاب جنگونه وکړل نو روشنایی تحریک چلیده تر دې پوري چې 1585 کې پیر روخان وفات شویره خو 1640 پورې په سناس شکلونو کې پښتانه په دغه تحریک کې چلیدلې دي د مغولو خلاف ډیر جنگونه کړی دي څنګه چې یوسفزو جنگونه کړیو د مغولو خلاف نو هغه جنگونو کې د تر ډېره حد پورې کامیاب شویره بیا به مغولو لا شکستونه ورکړي دي نو دا پیر روخان بابا بارک
کې چې کوم دین یو څو خبرې چې بل ویډیو کې بل موضوع سره راځو. دې لپاره زموږ چینل ګورئ. ډیره مننه.